Pashtun gathering in Hujra as part of their culture, and the purpose is to provide shelter, food and entertainment. It provides exposure and opportunities to locals to discuss social, economic, politics, culture and religion. ملګرو عزتمنو ملګرو یور وایس ټی وی لندن دے او زیم ستاسو باچا جی ستاسو صابر شاه صابر د پښتنو تاریخي کلی سپینه وړه مساخیل کنده دے یو خبره یو وضاحت صرف کوم چې ګوره دلته پښتونخوا کې نن سبا د بجلی ډیر لوی مسلې دي یعنی د برق ډیر مسلې دي دا چې کما پروګرام روان دی نو دا هم مونږه د یور وایس ټی وی دا میرمن سحر هیدری پر رالیږلو کیمرو لیټرو باندې کار اخلو بجلی بیخي نشته د پښتنو حجره ده بهر وریځ هم ده نیمه شپه هم ده او بجلی نشته تیاره تکه توره تیاره ده نو که دې پروګرام کې د لایټنګ تاسو ته کمی ښکاري هغه وجه دا ده چې دلته سرکاري دلباري بجلی نشته مونږه په خپلو لایټونو خپلو موبایلو دوی باندې رڼا کړې ده مونږ له چې کوم لایټونه رالیږلی شوي د هغې په وجه باندې لږه ډېره رڼا ده بس صرف دا وضاحت مې درته کوم Thank you.
تلوليا كازان ترامي كازان تلوليا كازان ترامي يا نمنزل شتا نفاسلي بي يا نمنزل شتا نفاسلي بي نكاتشكي Oh.
Thank you.
Thank you.
ملګرو دا وا دا خوږی حجری د درنی حجری د پختنی حجری خپرونه د تتی تتی رانی خوږی رانا بسیوری باندې کوشش وکوما ما تاسو ته ویلی دی او تاسو ته معلومه ده چې د پښتونخوا حالات سازگار نه دي. دلته په سندرو پابندۍ لګېږي، دلته په سازونو له مرۍ خفه شوې ده. بیا هم زه کوشش کوم چې څه ناڅه د انټرټینمنټ ذریعې تاسو ته مهیا کړم. دا د پښتنو اجره ده، دا د پښتنو سازونه دي، دا د پښتنو نغمې دي. انشاءالله اوس رو رو حالات ښه کېږي، اوس به زه تاسو سره سوچا پښتني کلتوري سیرې هم متعارف کوم. د پښتو د ژوند مینې او بقا دا سفر به همداسې جاري وي. اوس خپل کوربه خپل باچا جی صابر شاه صابر لا اجازت ورکوي. بلوی الله پامان.